مرګرو مینوالو یو شعر دوه وایم تر اولیګا او دلته هم دې کسان ډېر پرمیش کړو نو مای زو درو وبشي مای مای وس غریبه تا په خپل دغه پلار راوستې دی غریبه تا په خپل دغه پلار راوستې دی او سم دې د مرغو جالي تمار راوستې دی او وس ولې خپکیږي چې د سلو شی په زر شو وس ولې خپکیږي چې د سلو شی په زر شو هم ته بغړې دی مال دې قار راوستې دی سم دې د مرغو جالي تمار راوستې دی مای څوک چې ناقابل په خپل لار راولي نو داسې تبدیلی به د چا پلار راولي څوک چې ناقابل په خپل لار راولي نو داسې تبدیلی به د چا پلار راولي او په لس چې خرڅېدلو هغه نن سبا پسل دی نو زړه ته به مې څنګه څوک قرار راولي داسې تبدیلی به د چا پلار راولي او غرق پکې غریب دی اسپتال ته چې مریض بوزي غرق پکې غریب دی اسپتال ته چې مریض بوزي او هیڅ کار یې ونه شي واپس خوار راولي نو داسې تبدیلی به د چا پلار راولي او ښکلی زموږ ملک ته اوسېدل پکې ګران شوي دي ولې زموږ ملک ته اوسېدل پکې ګران شوي دي او داسې هیڅوک نشته چې اقدار راولي نو داسې تبدیلی به د چا پلار راولي او سروره خدای دې خیر کې خلک ډلې ډلې کېږي سروره خدای دې خیر کې خلک ډلې ډلې کېږي او ښکارېږي چې اوس بل یو ظلمکار راولي نو داسې تبدیلی به د چا پلار راولي بل یو شعر دی مای ځواني چې تیره شي واپس نه راځي او لکه سیکل چې پرې وس نه راځي په ځان رنګونه هسې مه لګوه او دغه دې وس دی نور دې وس نه راځي ما ورته وی اشنا هلته راشه او داسې ښکارېږي چې په قص نه راځي. السلام علیکم.